کله چې مونږ د خپل پاست هابټس په باره کې خبرې کوو نو بیا هم مونږ ته ضرورت وي د ورډ د پاست هابټس څه مطلب دی د پاست هابټس مطلب دا دی کله چې مونږ د داسې کارونو په باره کې خبرې کوو چې هغه به مونږ په تیر شوي وخت کې کوو اوس یې نه کوو لکه ما به دا کار کوو ما به کرکټ کوو ملګرو سره به میلاویدم دا کار به هم کوو هغه کار به هم کوو کله چې مونږ په انګلیش کې داسې خبرې کوو بیا هم مونږ ته ضرورت وي د ورډ لکه فار ایگزامپل ته داسې ویل غواړې یاره کله چې زه په ایران کې وم که نه نو په مازیګری کې به هم داسې کار وکړو چې لاړ بړو د سمندر غاړې ته او ډېره مزه به یې وکړه لاړ بړو د سمندر غاړې ته یعنې په هغه وخت کې صحیح ده داسې خبره چې تاسو کوئ نو په انګلیش کې به تاسو داسې وایې وین آی واز ان ایران وی وډ ګو ټو د بیچ وین آی واز ان ایران د دې سینټینس مطلب خدا شو کله چې مونږ په ایران کې وو وی وډ ګو ټو د بیچ اوس دا یو ډېر اهم سینټینس دی په دې سینټینس کې وډ راغلی دی او دا وډ دلته مونږ ته پاسټ هیبټ ښیي یعنی چې دا کار به په تیر شوي وخت کې کېدو او اوس یې نه کوي اوس دا کار نه کیږي او د دې سینټینس مطلب دا دی چې مونږ به د سمندر غاړې ته تلو خو یو منټ ما تاسو ته مخکې دا هم ویلي وو مونږ یو ویډیو جوړه کړې وه د یوز ټو په باره کې کله چې مونږ د تیر شوي وخت په باره کې خبرې کوو چې په تیر شوي وخت کې به مونږ یو کار کوو نو بیا مونږ یوز ټو استعمالو او بالکل تاسو یوز ټو هم استعمالولی شئ او وډ هم استعمالولی شئ که چېرته تللته د وډ په ځای باندې یوز ټو استعمال کړي نو هم صحیح راځي وی وډ ګو ټو د بیچ یا وی یوز ټو ګو ټو د بیچ دواړه صحیح راځي یو بل اگزامپل کته چرته داسې ویل غواړی چې یاره په کلي کې چې وو که نه نو پټو ته به لاړو خپلو ملګرو سره او به ګرځېدو را او به ګرځېدو یعنی په هغه ټیم کې دا یو هیبټ و زمونږ یو عادت و مونږ به هغه ټیم کې دا کار کوو اوس یې نه کوو نو بیا په انګلش کې ته داسې وی وی وډ ګو ټو د فیلډس یا فارمز فیلډ پټي ته وایي فارم پټي ته وایي پرې دواړو کې ورکوډه شانې فرق دی خو خیر هغه زده کولو ضروري نه دي دلته د وډ په ځای تاسو یوز ټو هم ویلی شئ وی یوز ټو ګو ټو د فیلډس او مطلب یې دا دی چې مونږ به پټو ته تلو بل اگزامپل که چېرته تاسو داسې ویل غواړی چې مونږ به کرکټ کوو مړه مازیګر کې خو به مونږ کرکټ خامخا کوو سم هم خوښ وو نو په انګلیش کې به بیا ته داسې ویل وی وډ پلی کرکټ مونږ به کرکټ کوو تاسو داسې ویلی شئ وی یوز ټو پلی کرکټ نو زه امید کوم چې د یوز ټو او د وډ په دویم استعمال باندې به هم تاسو پوه شوستئ کله چې مونږ د یو داسې کار په باره کې خبرې کوو چې مونږ به یو کار په تیر شوي وخت کې کوو مونږ به دا کار کوو هغه کار به هم کوو په دغه ټیم کې مونږ استعمالو یوز ټو یا وډ دا اگزامپل ستاسو وکتل خو دلته یو بله ډېره اهم خبره ده چې په دې کې ډېر زیات کسان غلطیږي او تاسو ورته خیال وکړئ فار اگزامپل که ته چېرته داسې ویل غواړې د اگزامپل ته توجه ورکوئ که ته چېرته داسې ویل غواړې چې یاره مخکې زه یو ترکاڼ وم ما به ترکاڼي کوله دا کار مې کړی هغه کار مې کړی نو که ته چېرته داسې خبره کول غواړې دلته ته خپل حالت بیانوې چې مخکې ستا کوم حالت و نو په دې ټیم کې بیا ته وډ استعمال نشي کولی بیا به صرف او صرف د یوز ټو استعمال کوي ته بیا داسې وایې آی یوز ټو بی ا کارپینټر زه مخکې یو ترکاڼ وم آی یوز ټو بی ا ډاکټر زه مخکې یو ډاکټر وم آی یوز ټو بی ا فاسټ بولر تل تر خپل حالت بیانې ته بیا د وډ استعمال نشي کولی که وای چې ما یو کار کوو بیا تر وډ استعمال هم کولی شي او د یوز ټو استعمال هم کولی شي او که ته چېرته د حالت خپل حالت بیانې بیا به صرف او صرف د یوز ټو استعمال کوي آی یوز ټو بی ا فاسټ بولر زه یو تیز بولر وم ما به ډېر تیز بالنګ کوو I used to be a shopkeeper. زه یو دکاندار وم. I used to be a shoemaker. زه یو موچی وم. Shoemaker ویل کیږي موچی ته. موچی ته کوبلر هم ویل کیږي. I used to be an army. زه په آرمی کې وم. I used to be a teacher. زه یو ټیچر وم. نو انشاءالله چې تاسو به په دې باندې هم پوه شئ.